السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاذ ورور استاذ مرگر ہدایت اللہ د مسافر ٹی وی داڑا مرگر نن دا وخلاړ یم شمسی جدید کی زمون یو مرگر دے دا غن یو 15 پک میشت مخ یو گاڑے بدر ک شوی دے نو رازی دا باقی تپوس نہ بلغون کو مو په سبال خپل رپورٹ وکړو سبال د شپې گاڑے ورک شو سار نه خپل رپورٹ جمع کو مرور کم جمع کو شورتی سره هم جمع کو او ډیر پځی ګرځي دے تقریبا 15 پاره سره پځی بلی ریاض کې مرجه ګرځي دی خدا سپات نه لګي بھائی جم دا گاڑی نمبر دے 1265 یو جی اے اسپن کلر دے وائٹ او 2000 ماڈل دے ہاں